لگے پیر ما تصویر ولی دو ما تاسو ویلی وو انټرنیټ کې چانه شر کړو د کپړو د ګنڈلو ماشين د پوخانه لپس او تل کړو د خدیجه رضی الله عنها د کپړو ماشين خنو لاندې د خلک ماشا الله دي کې یو ته د دې کې ځاګه ټیم کې کیمره کوم ځای کې دا تصویر د اوزینه څنګه راغلی بیا د ماشینان په دې ډیزاین کې په دې شکل کې هغه وخت کې نن لاندې ماشاءالله ماشاءالله تبارک الله نوز کے دس روڈ مشین دی چرتے پیدا کو کہنے کے چرتے نیا سر دی مشین پرو دی ایسے روائی لے او ایدا دی پلانی دی تا بسی مو خرک درما چی نو دا قسم آثار ایدی دی پر دلائل پکاری اسو گردی سعودی عرب تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دل تکل جون تیر کڑے پا مکہ کی او مدینہ کی او دوی دا دعوانا کی جمعنگ سر ایسا آثار شتا سبحان اللہ دیر خبر در سوچی ہوگا ہاں خوب اکتور کیا گیشتا او پاکستان کسی دوی ٹیکی آگستی او پمی سر کیمی اصول پراتی نو قیصہ ورسی نے تور کیا تھا مصر تھا پاکستان تھا او دوی سر ایسا دیشتا دا ترکیه ورنی ترکیه دا ترکیه دا ملک دام سخت بدعات و خرافات و ندک ملک دیو ناشنا غلط عقیدی بودگا ملک کشتی نو اصل برکت تا دے گورا تبرک اصل دا والا چی سوک حقیقی برکت واری اگر دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پتا بیداری تی خود دیتا ڈڑ نہیں دیتا گاڑی نہیں لئی کم تبرکی پکار دے دکھ دائیو اختر پیزار